بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو کتونکو السلام علیکم. د ټرایبو پیج نه بالکل ستاسو په خدمت کې حاضر یو او ډېر معلوماتي ویډیوګانې موږ ستاسو دپاره د ټرایبو حوالې سره کوو. سلامت خان صاحب سره ناست یم. سلامت خان صاحب ته هرکلی ویم، ستړي مه شئ یم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېره مننه صابر جانه. سلامت خان صاحب ډېر ملګري ډېر تپوسونه کوي او مختلف تپوسونه کوي او وخت په وخت باندې ستاسو رهنمایي د هغوی سره وي. نو ډېر ملګري پکې دا تپوس کوي چې دا ټرایبو چې دا د ټاینس سره داسې ریلیټډ ده، نو دا ورته لږ ایکسپلین کوي چې دا ټاینس څه څیز او دا ټرایبو موږ په کوم بنیاد باندې شروع کړې ده. صابر جانه د ټاینس چې کوم دی دا چاینیز کمپنی ده او دې ته ملټي نیشنل کمپنی وایي چې دا اوس هم په پاکستان کې موجود ده او د خپل مختلف پروډکټ یې هغه خرڅوي او هغه بیا د هغې MLM سیسټم دی چې بیا به ته دوه درې کسان نور راولي، هغې به هغه به یو ګروپ کېږي او هغې کې به ته 40,000 پرچیزینګ کوي او د هغې نه بعد بس بیا هغه مخې ته سیټ اپ چلیږي. نو د ټاینس خپل چې کوم کنسپټ دی په خپل ځای باندې دی، دا نه د هغه یو رجسټرډ کمپني ده، خو طریقې کار یې لږ داسې دی چې کوم چې د مارکیټینګ خلک هغې پکې تیز مخې ته ځي، چې کوم د مارکیټینګ خلک نه دي نو هغې وایي چې دا فلاپ ده. نو ګنې هغه د تقریبا 15-20 سال نه په پاکستان کې روانه ده او خلکو پکې په کروڑو په لکو روپۍ هم ګټلي دي. خو زمونږ د ټرایبو د ټاینس سره څه قسمه تعلق نشته، نه څه مماثلت شته. په دې کې د ځمکې او د اسمان فرق دی. زمونږ MLM سیسټم نه دی، زمونږ ملټي نیشنل کمپنی نه ده، زمونږ سوشل نیټورکینګ دی. او سوشل نیټورکینګ زمونږ چې کوم مقصد دی هغې باندې موږ پرون یو ویډیو هم کړې ده او مین مقصد چې زمونږ کوم دی هغه بیا به هم د ملګرو ته ووایم چې زمونږ چې کوم مقصد دی هغه پوره دنیا ته خپل یو پهچان مخامخ کول دي. ځکه دنیا چې موږ څنګه پورټریټ کړي یو چې د پښتانه داسې خلق دی، د مسلمانان داسې خلق دی، د پاکستان د ملک داسې دی، د پاکستان د ملک د ادارې داسې دي، د فوج داسې دی، دا ټولې خبرې چې کوم دي د دې د توړ دپاره موږ یو خپله میډیا ځان سره راوړې ده چې په دې باندې موږ خپل ورجن چې زموږ کوم دی دا موږ دنیا ته په خپل شکل کې بیان کړو، که هغه زموږ د ادارو حقیقت دی، که هغه زموږ د ملک حقیقت دی، که زموږ د پښتونولۍ دی، که زموږ د قومیت دی، که زموږ د اسلام دی. نو د دې د هغې سره تعلق نشته د ټاین سره. خو اکثر کسان دا خبره کوي چې یاره په دې کې تاسو پیکیجز ورکوئ، لکه نو آیا دا خو بیا هماغه ترتیب شو. ګوره پیکیجز چې بله خبره دا ده چې لکه دوی دا خبره کوي چې یاره دا لینک تاسو شیر کړئ نو په دې ورته پوینټ میلاویږي، نو دوی کیدای شي دا خبره هغې سره نه. ګوره هغه بل شی دی، هغې ته خو افیلیټ سیسټم وایي، ریفرل سیسټم وایي. دا خو په ټولو کې شته، دا خو چې څومره سوشل ویب سایټ یې په هغې کې وي چې ته به خپل ملګري دا خو په موږ هغې ته لاړ شو، د وټساپ ته لاړ شو نو هغې کې هم شیر لینک دی، ګټه هم ده. لکه هغه خو په دغې کې د فیسبوک کې هم شته، په وټساپ کې هم شته، په ټویټر کې هم شته چې دا ته شیر کوه، ملګرو سره شیر کوه، په وټساپ کوه، په بل څه کوه. د هغې دې سره تعلق نشته. زما چې اصل کې کوم پوینټ هغه دا و چې دې کې چې کوم پیکیجز دي دا پیکیجز موږ ولې ورکوو لکه دا موږ ټول یوزر فری ولې نه ساتو. فری موږ ځکه نشو ساتلی چې موږ سره په زرګاو په کروڑو خلک راشي نو د دې شاته چې کوم منیجمنټ کوم سورسز دي کوم سرور دی دا خامخا موږ له څه نه څومره د دې مینټیننس پکار دی. نو د هغې لپاره فری یوزر خو موږ ځان سره ساتلی دي. یو سړی د هغه فری یوزر دی، هغه باندې څه زور خو نشته چې ته به خامخا ځان ته پیکیجز اخلي. ما اخله فری یوزر یې تا ته موږ 200 پوینټ راکړي دي، ته پرې ځان ته لګیا اوسه، ته پرې ځان ته کوه که نه. ته چا دغه کړې، ته چا بلا کړې. یوه خبره ده چې ځان به ویریفای کړي او د ویریفای کېدو نه بعد لایف ټایم پکې اوسېږه. خو که ته دا وایې چې یاره زه ځان ته یو پیج جوړوم او که ته ځان ته فری پیج جوړوې نو فری م جوړ کړه، ته موږ به فری کې هم راکوو. ګروپ ځان ته جوړ کړه، پیج ځان ته جوړ کړه، تا ته بیا هم موږ څه نه وایو. خو که ته اوس دا وایې چې یاره دا پیج او دا ګروپ چې کوم دی په دې باندې ما ته لایک پکار دي چې څومره په ټرایبو کې یوزر دي دا ماته پکار دي 30,000 40,000 50,000 لاک 10 لاک دا یوزر ماته زما په دې پیج باندې ماته لایکس پکار دي، انکم دې هم زیات شي، انکم دې زما هم زیات شي، د ورځې چې کوم پوینټ دي دا ماته هم زیات کوي. بیا چې کوم تاسو ایډز چلیږي په ویډیوز باندې د دې ماته هم ارننګ راکوي. بیا چې زما کوم ریفرل لینک ته کې دا چا سره شیر کوم او غره شي هغه پیکیج واخلي نو د هغې نه ماته هغه 10% کمیشن ماته هم راکوي. نو چې ته دا ایکسټرا فیچرز دا ایکسټرا چې کوم فیسیلیټیز دي یا سهولیات دي یا فیچرز دي دا ته غواړې نو ته به خامخا بیا پیکیج اخلي. او که ته دغه نه غواړې نو ته بالکل فری یې. نو فری خو تاله هېڅوک دا سرویسز نه راکوي. ګوره فری موږ فیسبوک استعمالوو که نه، د سهار نه واخله تر ماښامه پورې. ما په 2005 کې ما د فیسبوک اکاونټ جوړ کړی دی، 14-15 سال مې وشله، خو نن پورې 14-15 روپۍ هم فیسبوک نه دي راکړي. ما خو بیا هم فری یوزر له
مونږ خو بیا هم فری یوزر لګولیم دي په مختلف ټایم باندې چې مونږ مطلب یو ایډ دی هغه مونږ پروموټ کړی دی نو یو لایک یې راته په 1 روپۍ راکړی دی پاکستاني باندې ټیک شو لکه په $10 یې مونږ ته صرف او صرف 1500 لایک راکړي دي دا اوس هم د فیسبوک دغه داسې ده چې ته په هغې باندې 50,000 دغه اخلي لایک اخلي چې ته فیسبوک ته وایي چې ما ته 50,000 لایک راکړه نو کم از کم 30-40,000 روپۍ به فیسبوک ته پیمنټ کوي زموږ نه خو که ته 50,000 لایک غواړي او که 10 لایک غواړي ون ټایم پیمنټ وکړه درته موږ هسې راکوو بیا لایف ټایم بس خپل پیج څه ټایم د زړه غواړي بوسټ کوه څه ټایم د زړه غواړي هر یو ستا چې څومره پوسټونه موږ راکړي دي دا بوسټ کېږي څومره چې ستا پیجز دي دا بوسټ کېږي او دا لایف ټایم دی دا سره وختي تور نه دی چې د کال لپاره دی میاشتې لپاره دی 10 ورځو لپاره دی نو په موږ کې او په ساينس کې د ځمکې او اسمان فرق دی او دا خو اصل کې یو دغه به تاسو کوم صابر جان چې اکثر زمونږ چې موږ په دغه کې وکنه په سکولونو کې یا په دې دوه ټایپ خلک به ولکه دا په هر وخت کې په معاشره کې موجود دي یو هغه خلک چې هغه په خپل هم څه نه کوي بل هم څه نه پرېږدي یو هغه خلک چې هغه په خپل څه نشي کولی خو چې څوک ښه کوي نو هغه سپورټ کوي زموږ معاشره کې داسې خلک دي چې کوم ته چې موږ لوزر ټایپ وایو که نه لوزر هغه خلک چې دی په خپل څه هم نشي کولی خو دې که څوک څه کوي نو په هغې کې به هم تا ته چینجي لټوي چېرې دا کار خو داسې دی دا داسې دی دا تنقید پکې ډېر زیات دی بلا وجه په هغه شي به پوهېږي هم نه د هغې به نه په مقصد پوهېږي نه به دا پوهېږي چې د دې شاته څومره محنت شوی دی دا زما په 2 خبرو باندې زه چې څومره نفرت پیدا کوم په دې باندې د دې شي شاته څومره محنت شوی دی خلکو څومره محنت کړی دی ټیک شوه لکه زه به تا ته په آسان مثال وایم یو شاعر دی که نه یو شاعر چې کلام لیکي یا یو غزل لیکي یا یو شعر لیکي نو په دې باندې ډېر لوی محنت وما کوي ډېر لوی دا تراش کوي یو څه بل څه د هر څه خو چې کله هغه شعر ولیکه نو څوک به پرې واوه وکړي خو څوک به پرې ورپسې خبرې هم وکړي اوس دا د خبرو کولو والا چې دي دته ته ووایه ته خپل نوم ولیکې دی به خپل نوم هم نشي لیکلی خو دی به راځي په شاعر به تنقید کوي ټیک شوه دغه شیان به موږ ولې ډېر خلک راځي هغې به وایي چې ټرایب ښه ده ټرایب ښه نه ده که څوک وایي ټرایب ښه ده بیا هم زموږ ملګري دي که څوک وایي ټرایب ښه نه ده بیا هم زموږ ملګري دي موږ هغې ته ریکویسټ کوو چې څه نه څه تاسو مارکیټ ته راوړئ موږ ستاسو سپورټران یو موږ ستاسو سپورټران یو موږ هر لحاظ سره موږ تاسو فاینانشلي هم سپورټ کوو موږ ټیکنیکلي هم سپورټ کوو موږ په هر میدان تاسو سپورټ کوو خو څه نه څه وکړئ دا موږ ګوره دا ټرایب چې دا د یو کس نه ده دا زمانه ده دا د صابر جان ده دا د موږ سره چې څومره یوزر دي څومره کتونکي دي څومره چې په ټرایبو کې دي څومره چې راتلونکي دي دا د دې ټولو ده د دې هر سړي ده ټرایبو چې یادېږي دا به د پښتون په نوم یادېږي ټرایبو نن که مارکیټ کې دومره دغه نشته پاپولیریټي نشته خو وخت سره به تاسو وګورئ چې په 6 میاشتې کال کې 2 کې دا چې یادېږي دا به د پښتنو په نوم یادېږي دا به زما په نوم نه یادېږي ټرایبو چې یادېږي دا به د پاکستان په نوم یادېږي دا به د یو کس په نوم نه یادېږي نو دا زموږ د ټولو ده پهچان زموږ د ټولو دی نو په دې باندې موږ ټولو له پکار ده چې موږ دا سپورټ کوو خپلو د ملګرو سره شیر کوو او که څه قسمه موږ سره داسې څه سجیشن وي څه مشوره وي چېرې دا ټرایب موږ څه طریقې سره بهتر کولی شو لکه زما ټول هغه ملګري چې هغې شاعران دي زما هغه ټولو ته دا ریکویسټ دی چې څومره شعرا ملګري دي د ادب سره تعلق لرونکي دي په هغې کې به زه د معذرت سره ووایم چې کسکریان نه یادوم کوم چې شعرا دي هغه شاعران یادوم هغې د ټرایبو ته راشي زه په خپله به حیثیت د یو شاعر د یو ادب سره مینه لرونکي په حیث باندې چې څومره ادبي ملګري موږ سره دي څومره شعرا دي د هغو چې څومره پیجز وي دا به د ټرایبو د طرف نه فری پروموټ کېږي ټیک شوه دې سره سره زموږ چې څومره ادارې دي زموږ فوج دی زموږ پولیس دی زموږ ایجوکیشن دی زموږ چې څومره مذهبي مسلکونه دي زه دې ټولو ته زما هغوی ته هم دا ریکویسټ دی دا درخواست دی چې ټول دې راشي خپل ورجن چې خپل کوم د دغې د مذهبي جماعتونه دي هغې دې راشي خپل د اسلام ورجن خو نفرت نه تفرقه بازي نه په یو بل پسې پروپاګانډا نه ځکه چې پروپاګانډا زموږ د ټرایب د پالیسۍ خلاف ده چې یو کس راځي خوا که د هغه پیج باندې هر څومره لایک وي هر څومره کمنټ وي او هغه هر څومره پاپولر ولې نه وي خو چې هغه زموږ د ټرمز کنډیشن نه خلاف ځي نو هغه پیج به موږ ډاون کوو زموږ مین مقصد چې کوم دی هغه نفرت ختمول دي کوم چې په فیسبوک باندې روان دي کوم چې په دې نورو دغې باندې په میډیا باندې روان دي زموږ مین مقصد چې دی هغه د خلکو کې آپس کې جوړ پیدا کول خلکو کې مینه محبت پیدا کول دا د ټرایبو مقصد دی ټرایب دا یو
قبیله ده ټرایب ویم قبیلې ده چې دا موږ ټول یو کمیونټي یو قبیله یو خلق یو سبب موږ کې مشران وي سبب موږ کې کشران وي سبب تعلیمي لحاظ سره لږ زیات وي سبب تعلیمي لحاظ سره لږ کم وي سبب کې موږ سره شاعران وي سبب کې موږ سره مولیان وي سبب کې تبلیغیان وي دا به ټول زمونږ یو کمیونټي وي خو پہچان به زمونږ به حیثیت د ټولو یو مسلمان وي د یو پاکستاني وي امن ناره زمونږ ټوله د امن ده ناره زمونږ د امن ده د مینې ده د محبت ده او د پوره دنیا دپاره ده چې څنګه ما وویل چې یاره څنګه دنیا موږ پورټریټ کړي یو چې دا پښتانه ډېر قمقل خلق دی دا اسلام ډېر تنگ نظر مذهب دی ډېر زیات انتها پسندیده پکې داسې نه ده زمونږ اسلام چې دا د مینې محبت او د امن مذهب دی دا داسې نه ده څنګه چې د دنیا پورټریټ کړې ده نو موږ چې څومره مذهبي جماعتونه دي هغه ټولو ته زمونږ دا ریکویسټ دی چې هغو د په ټرایبو ته راشي ځان ته پیجز جوړ کړي او د هغو پیجز به موږ دا چې څومره پیکیجز دي دا ټول هغو دپاره فری دي هغې چې هر یو پیکیج ته ساین کېږي دا به د هغو دپاره فری وي څومره شعرا دي هغې راځي هغې هر یو پیکیج ته ساین کېږي دا به د هغو دپاره فری وي بیا د دې نه علاوه چې څومره زمونږ ادارې دي نو هغه ادارو د خپل طرف نه به موږ کوشش کوو چې به موږ پکې د ادارو پکې پیجز جوړ کړو هغې پکې موږ پروموټ کړو خو زمونږ ګوره زمونږ به هر یو شي ته لاس نه رسي چې موږ یو پلیټفارم هم پرووایډ کړو اوس هغې سره سره موږ د هغو هغه پروموشن هم وکړو که نه یا هغو ته پیجز وچلو ځکه چې پیج به اپډیټ کوي هغې کې به شاته نوي نوي مواد اچوي خپل دغه به خلکو ته مخامخ کوي نو دغه کار دی دو په خپله کوي پیجز پروموټ کول دا زمونږ کار دی پلیټفارم ورته موږ ورکړی دی نو په دې باندې چې زمونږ څومره ملګري دي څومره اوریدونکي دي هغه ټولو ته زمونږ دا دغه دی چې هغې دې راځي که یو سړی به ځان ته فري استعمالوي امرې څه پابندي نشته هغه د فري اف کاسټ هغه چې څنګه فیسبوک استعمالوي داسې دی دا استعمالوي خو په دې باندې به ورته موږ بیا هم هغه لږ ډېر اماونټ ورکوو په فیسبوک ورته څه هم نشته او چې یو سړی پیکیجز اخلي نه غواړي پیکیجز ته راشي ډېره مننه جي او ډېر ملګري داسې دي چې هغوی اکثر دا خبره کوي چې یاره زموږ پوینټس دې زیات شي نو زیاتولو دپاره لایف ټایم دپاره تاسو پیکیج واخلئ او ستاسو انکم هم زیاتي ستاسو چې کوم هغه تاسو یو پوسټ وکړئ هغه بوسټ کېږي هم ډېرو خلکو ته به رسي شهید صاحب ډېره زیاته مهرباني وخت په وخت به تاسو مونږ راغواړو تاسو مونږ دغه تکلیف درکوو چې بلکل ملګرو ته دا اخري کې به دغه وکړو چې څومره ستاسو تقریبا سوالونه هغه ټایم په ټایم صابر جان زمانه تپوس کوي کله کله زه پکې خپله سي ویډیو کوم اسما راشي تپوس وکړي نو تاسو په پیج باندې د فیسبوک چې زموږ کوم پیج دی په هغې باندې ځئ هغه اپډیټ ګورئ په هغې باندې چې کومې نوي ویډیو یا په خپله هم ګورئ ځان سره هم شیر کوئ د هغه ځای نه کاپي کوئ په خپل ټرایب اکاونټ کې هم اچوئ نو په دې باندې به نورو ملګرو ته هم پته لګي که هغه د اکاونټ جوړولو طریقه ده که ویریفای کولو طریقه ده د پیکیج اخیستو طریقه ده که د ټرایبو مقصد دی که نور څه سوالونه نو دا ټول په ټرایبو پیج باندې موجود دي نو بس هغه ځای نه ګورئ او ملګرو سره شیر کوئ خوشحاله اوسئ جي قدرمنو کتونکو دا په سکرین باندې چې کوم نمبر درته ښکاري دا وټسپ نمبر دی په دې باندې تاسو میسج کولی شئ هم ټایپ میسج کال ته هېڅ کله مه کوئ او 0333 066 88 35 چې هر چېرته اوسي الله هم خوشحاله ساته تل بریالي اوسي د الله په امان